through passenger shifts this. Wow, ship Romance. Yeah, Romance. Down in the Rangwale. Yeah. دا دی کنه دا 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 پتره دا خرسیږي ال دا پدغه کې دا پرونه کلمه دور را سکول کولی نی دا دی مرګرو دا سشه دا وګورې کنه دا تاسو ته خېما دې تا وای دا دا کچای دی کنه کچای دی هغه په خپل غنه هغه لیک په خشي دا وګوره مرګرو مرګرو کیبل کار کیو دارا سره اشفاق خان نه او دا انتیاز خان نه او دا وکی تنویر خان نه وګور اوردا وی او اوس ګورو لونه په بره باندې لړ شنو بیا تاسو ته دغه خوي خایو غلونه اورګا لګوارو کوي کنه ا د برسلونی دغه د خو او چې بار د خو مونږه ک اخر ش اخر ش پر ش سلام قبول اوس روانه خرابېږي اوس دا تا غاخ نن نشه اوس چې کوم نن دا غته روان دي ها او وروړه خالي وان نه کو بيدلې شي وا بيدلې وا بيدلې وا پر نه به ووت نيشته ته ټول وروته نه دا روانه
بس مرګرو باران نه چې ودریږي نه بس مونږ ته چې ګوري بارانه انو راځي د چرته نه چرته نه راشي خی خو نه بارانه چیرې باران راته نه خو بس پته نه لګي چرته نه چرته نه راشي چې د پټېدو ځایو نه بیا داسې ځای کې پاکی داسې ځای کې راکابو کو مونږ باران راکابو کی چې بیا ډو لار هم نی دغه نه وختي خو مونږ هلته وکړه مونږ میټرو نه میټرو نه هغه باران کی اگر ٹکور بچے لگ ٹکور بچے خوب بخے یخ خوب ادھر لے اوشی خوب بروس تو لگ ٹکور سے حال خراب شرا سرا جگہ ہاتھ تارا سرا جگہ بچ پہ بچ پہ روانی مر گرو بار
ده ده ابو ده فواريك انا ده كما ده كما علاقه ده لاس اسبانيا لاس اسبانيا لاس اسبانيا ده ده رانكو باو غشاده اولمبيك جيمونه شو بنتكي ده كره دبي كي تسنغ ده اكش ده دي ده ده كي ده بس ده من زمان ده ده نو بدل ده بيعزاز جاي خدا ده سبيل ليت تايم كي جام ده بيعزاز كي يا قسم قسم كلر قسم قسم كلر لايت بكي ده شو يا ميوزك سارا لايتنج سارا ده ده سبيل كي بس موسم سے گڑبڑ ہوندا کیوں وہ موسم گڑبڑ ہوندا کیوں نہ خشل ہو نہ اس دا ہوا روانے ہو لگی نا نہ برابر بشو سب کسان تیز ہو گئے جیتا دا پٹے دو زینو نو کھتے شو مالا بس کو باران کھلا مزہ بس لگا خبر ہے او جیکٹ مون سغشته خو مون په بیک کې ده دا او جیکټ چولو کنه جی جیکټ مون سغشته ده باران والا جیکټ ده مون په بیک کې چولې مون او چې جیکټ بچي دا به دي لګلی مرګرو انټرنټ دې مزیدار ده غي پروګرامي خو بس فونټین بیګا مې شي کنه دلته کې موسم ګډوډ وندای کیو چې شوی هم ده کنه دې شوی فاونٹین ورته وای دی دا فاونٹین بس بیگا ما اراده وا ما اراده به موسم نو ہاں موسم جوړ نو نو پدغه وا جوان نه نه ما صحیح ده ما